ورته مریګ پردوا خوا چولو بیا ما د ازوی جګل زاغله پیوله ورغم دا پته نشته چې ما دا مرګ لبوزی پرتغاخه ولې چې کوم دنو مریګ چولې دي او مغه باندې پانسی کړي دا رګارد سیک الله پاک درزا ده پر خپل بچی کپسن بچی د دې سوزګه منې کوي د موبایل نه منې کوي د هرګو سیاست نه منې کوي د ایسو د نشو نه منې کوي ما دې خور پلان جوړ کړی دا دی وجه یې ده بسم الله الرحمن الرحیم ګران عزت مندو نواز منګلی ما او دا محل زو د پیښور پولیس سټیشن تانه تحقیقات کې زو موجود یم یو وکیل مخې دراله چیرې یو ماشومه روکه شوې ده تانه تاکال ته ریپورت شو دا غینه بعد د پولیس ان تک مهنت او یو ډیر افسوسناک وکیل مخې دراله ویرا د چکم یو ملزمه ده فیمیل اکیوز او دا دوا لکن دا دی فیمیل اکیوز چکم دی رونه دی ویدایره دی بې دردې سره چې کوم دا وجلیم دا او بیا چې کوم دی نیر ته غورځولی دا یو دا کیس وو انټرس کیس وو پای کې چې کوم دی د پیښور پولیسو ان تک مهنت وکړو او دا محل را سره موجود دی ایس ایچ او تانه تحقیقات احمد الله صاحب چې یو ډیر دغه دا انټرس کیس چې کوم دی پای ته ورسېدو هغه ملزمان کم چورکو هغه دی چې کوم دی هغه کیس پای ته ورسولو نن دغه دا ملزمان ستاسو مخې ته دی یو طرف ته دغه دا بچی او دغه دا ماشومان کپردی او کخپلی خدای ډیره خوږه رښتۍ خو پته نه لګی چې ولی د دې خلکو په زړونو کې هغه رحم ختم شوی دی چې به د بیردردې سره سره ووجلو او بیا یې نیر ته لړکو نو ډیره زیاته مننه تاسو ته ستاسو ټول پولیس فورس ته مبارکي درکوم چې یو ماشومه وه ګمشدګۍ رپورټ شو او بیا یو افسوسناکه واقعه مخې ته راغله چېرې دی وجلیم ده او بیا یې نیر ته غورځولې ده دغه د ملزمان یو فیمیل او دغه د دوه خپلو کې چې کوم دی رونه او یو خور ده ډیره مهرباني دا څنګه چې تاسو ویلې لکه ډیره د افسوس او ډیره دردناکه خبره زما په پولیس کیریئر کې مطلب چې دومره دردناک او دومره دغه ما چې ته داسې واقعیت نه دي کتلې لکه څنګه چې دا و لکه یو د ګل په شانتې ماشومه مطلب دا چې دا اتو کالو د اوو کالو ماشومه مطلب دی چې مدرسه کې درې سپارې هم یادې کړې وې څلور مدرسې ته به تله الش به په دغه مونږ ته چې کوم دنو په تین تاریخ باندې په تین جون باندې مونږ ته داسې یو رپورټ راغی چې یو ماشومه ده هغه مدرسې ته تلې ده هغه بیا بې درکه شوې ده کور ته نه ده راغی مونږ هغې باندې هغې نه دغه واغوښتو چونکې دا د ماشومان او د دغسې هم داسې او د پولیس ډېر توجه ډېر دغه سره چې کوم دنو خپل دغه وکړو زموږ چې کوم افسران وو ډي ایس پي صاحب انویسټیګیشن والا زموږ پوره یو ټیم پکې بیا جوړ شو پای کې چې کوم دنو مونږه هغه ځای ته چې لړو مدرسې ته لړو چې لکه دا مطلب دا ماشومه چا سره تللې وه په کم نرکو دی بابی چې کوم دنه یادوله چې دا سدرا نومې دی دا ورپسې تللې وه بهرحال دی چې کوم دنو منل خو نه چې ګینې یاره په هغه ټایم کې اوس چې کله بیا دی مونږ اریسټ کول یاد کړو دی دا نه منل چې یاره مونږ دا کړی خو بیا د پولیس چې کومې انویسټیګیشن او دا هغه پای کې بیا دی ده وویلې چې یاره دا به تاسو ته په خپله باندې مو وایي چې څنګه دا هغه چې یاره د زما دی سره دا وجلو یا دا غلو مطلب چې د ماشوم له خو دا چا دا غم نه ورځي چې راو دی مطلب دونه به درته سره قتل کې او بیا چې کوم دنو نیر تا غورځي لاشم ورله ته ختمه نو هغه د دې دغه مطابق سټیټمنټ مطابق چې را دا مطلب چې زه د دې کور ولا ما سره زیاتې کولو را سره به چې کوم دنو زلم سو زیاتې سو زلم به سره کړو دومره زیاتې یا دې ماشوم د دې آیا سره قصور د دې سره سره زیاتې کړې دې سره هیڅ قسمه داسې دغه نو دا به انشاءالله حقایق په نورم روزي چې یاره دغه سو خو اوس په دې وخت کې چې کوم دنه دی دا کیسه کوله چې یاره ما سره به دي دا ظلمونه د دې خاندان کوم هیڅ ظلم ملوم نشته هغې وي چې یاره موږ به دا ښه ټیک ټاک دغه سره ساتلې څنګه چې خلک ساتي د هغې نه علاوه دا ماشومه دومره دا وه چې دی په مردان کې اوسېدل دا ورسره هلته هم اوسېدله بیا دی چې کوم دی نو دا ماشومه راوستې ده خپل دغه ته او دا فرحان د ایرور دی چې په عرف بم باندې مشهور دی دی نو دی ځان ته لکه چې یو سړی ځان ته دا مشهور کوي چې یاره زه بم موزه دغه هم ناغب نه به ته څه د خیر تم وکړي خو هم دا کارونه به کوي نو ده داسې کار کوي چې د دې خور سره دی راوستې ده او چې روستې ده بس بیا یې ولا پرتغاخې ولا چې کوم دنو مریک یې چولې دي او هغې باندې نه
پانسی کړی دا چې پانسی کړی دا بیا چې کم دنو نو دا زنانه دا چې کم دا چې کم قاتل دا به تم وي ما ته بیا خپل بچی چې کم دنو د دې درې بچی دي د نه کال دا دوه کال دي یو دی یو کال دی او بل دا نه میاشتو دي نو بیا غیر ته جړل وی بیا مې دی رور ته پرې خو د سو باقی زور والا غرور یې ورلا دي درې ونه په شریکه دا وي دي دواړو دي دا دي دواړو دی بل چې کم دنو بس هغه سره اما شو می ساده کړ بیا خو دغه دی چې کم دنو د کټ ساده را دا کړی دی بس یو رکشه کړی دی سیده تلی دلته چې کم دنو آسان غړی چې کم نیر دی یاد کړی بس تل لړه کړی دی بیا د لاش پیدا کېدل او بیا د کولاغي پسې چې کم دنو دا دوه ورځې چې کم دنو منډه تر دی یاد کړی لاشم دا کړلو بیا چې کم دنو داری نن پکې دا رستم شلو او د ستاسو په مخه مخ اصل موټیو دی دا خې چې لګه د کور کې غریلو نه چا کیوا بدی باندې دی موټیو دا خې دی دی لکه کیسه خو دا کوي چې لکه مطلب مونږ سره بدی را سره د خاون چې کم کور والو یا دغه مونږ سره دا ظلم او دا زیاتی او دا د بیر کول نو دومره زیاتی یا دومره دغه تا سره کړو د دې ماشومې څخه سورو چې تا سره د کدا زیاتی کړو نو د دې دغه مطابق چې د سټیټ مطابق چې ما سره به په دا کور کې دا کېدل از ا پولیس افیسر دغه شاید وکی مخې تراتل یو دردون کې خپل به هم حقیقت ته پلارې بچی به نو پدی باندې به تاسو سره وړه لکه مطلب دا زه وایم چې بس پولیس افسر به حیثیت یو انسان به ته زه وایم چې لکه انسانیت یا دغه دا بالکل دې خلکو کې ختم شلو داسې خو به زه وایم چې هغه پخوانو هغه دغه کې به چې کمدنو خلکو هغه ماشومان به دغه کولې دا خو هغې نه هم زیات دغه دی لکه چې تا ته به هغې څونه دغه کړي چغې به والي یا په کم دغه به د هغې نه ساوتي نو ډېر لکه د افسوس خبره ده او بل مطلب دا چې هغې خو لړه هغه خو شهیده شوله او دی به انشاءالله تعالی مونږ ښه ټیک ټاک طریقې سره کیفر اقتدار ته رسو ستا نوم څه ده ستا نوم څه دی ستا زما فرحان فرحانو ښه فرحان در ته وایي چې دا تا ته چا ویل چې دغه د ماشومه دغه د عایشه تو کالو ماشومه دا تاسو څنګه پلین جوړ کړو دا د کتونکو ته ووایه دا زما د خور پلین جوړ کړی دا دې وجه یې ده ما صرف دونه غلطي کړې چې ورسره مې لړه کړې ده وړې مې ده ورسره بس ولې ته پکې بدې کې دی دې کې غتم ملوث شوې که نه نو بس سرجي دا د ځان نه ده روغ کیسه کوي روانې خلکو ته بس ویل غواړې ستا خو دونه عمر دیم نه وې ته په بم مشهورې الله بس سرجي ته ځان ته بم وی مطلب ته په داسې دا ماشومان بې دردې سره تاسو به پلین جوړوي بیا به وژنئ پلین ورته ما نه جوړ کړی پلین مې د خور جوړ کړی دی نو تا هلته بیا څه کولو تا خو ویل چې ما ورسره لړم که نو ما ورسره لړه که ما به دونه غلطي کړې دا پلین نه والله بس ما دا غول خوړی دی سر چې ما لړه کړی بس دی عمر درې خپل کتلی ستا عمر څونه دی 13-14 عمر 13-14 سال سکول مول نه وې نه سویم کې سلورم کې بس دغه خو هلی کنه چې سلورم کې او بیا دی عمر ته دی وګوره دی کنه ستا سنوم دی چې ما آصف نوم دی آصف بلکا د کم زی د تاکال د تاکال د تاکال اوسیدونکو هاو جی سنگم ته پلین برابر کو دغه د ماشوم جی دینه د نیم خبر زمردان کې ومکار مې کول خا خدا دی چې وزرا واستیم جی پی دی برادر پوره کیسه شک کی جی زور سرا واستم کې نه زمردان کې ومه جی خا وزنه والله کې د شیرین خبرم جی ونه به داسې کار وکم صحیح ده تا ته چې خلک دا وایي چې ته په بم مشهور یې دا کیسه لکه ټوله وکړه که نه ته بیا هم ځان خلاصې دا خبره ټوله وکړه چې تا ته خور څنګه ویل دا څه چلو څنګه واقعیت دا دې ته وکړه که نه څه چلو دا دا خور مې بس دې مدرسې نه راوستې دې وجلې ده او بیا یې ماته ویل لړه کړه سه څنګه هم لړه کو چې څنګه هم ماشوم را وسره ډایرک خو هم نه لړه کوله که نه اول خو به م ته چته ته کړی ده که نه نو زه کور کې ودوم د دې پچغو راپاسېدم د چا پچغو راپاسېد دا ماشومې چې دې څه ټایم هغه وژله مطلب چې راپاسېدم یې وژلې وه بس بیا ما ته یې رشکه را وه رشکه مې را وسته هغه یې کټ څادر کې وساته وتړله تا ورته نه ویل چې خورې دا دې څه وکړو دا خو تا ماشومه قتل کړه ما ورته وویل دې وې زه ته خپل انتقام ولم او دارم او دارم انتقام خپل مطلب د څه انتقام سب وجبه ما ظلم کوي ذاتي کوي وغي ټکې مې نو بیا بداس ما شومان ولا وجني والله بس ذاتي ته پوس خلو به اوس شهید نو خورستا سن امدا سدرا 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 خوري لګي خبره تیزه کوا تم د تا کالو سیدون کی ها خبر دا سیدې چې دا تو کالو ما شومې وي ته وی چې رمات انتقام غستو دي سره زما د کور سره مسله ونه خلک به بیا داسي کوي دا وکیو کنه خوري
زبا بس من رسيت لانم ما سر پنجو کال ماشوم وزوي مي وزير ما من رسين را وستا او ما ورت مري کي پر دوغا خوا چولو بیا ما تازوي جلل زاغل پيول ورغم بیا بیا تن سي او استو نير کي لڑک بیا تا تا بیا دي رور تو ويلو نو دا چې تا پر دوغا خوا چولو ستو ته ډير کار کيدو اون سے درا خوری تا دیس را زیاد سا انتقام ہو تا تو بھی چی تی والی ٹکوولی نو دا دی با دا سمرات بتا ورکوولو دا خو بیوزیم جدا تو کال پوری را رسولی دی شای بچی سر خو بیدی را خواریم کڑی کنا ستا دی دا چی کم اندرور تاو اجلا دا ٹیم بتا خلق گوری خلق کوئی زنانه دیر کمزور حقیقت کی دا زمونگ دی معاشری صدا دا سڑی چی کم هم کامیابی وی اغیر که دا زنانو لاس وی لاس نوی نو اغیر نمگڑی وی نو چی صدرا خوری تو دا سی که دا خلق کو لخو بیزای پیغام دی کنا استاو سردی سر مسئله سا مسئله و دی کور کی چی تا دا عیشا دی بیا وجلا بس دی ماشو می سره می سمسله نه خو بس پلار به ډیر ظالم او ظلم به را مانه کوي خاصه ظلمونه به کول خبره لګی تیز کو خوري بس هر ټیم به وهل ټکولو اثر ټیم به وهل ټکولو ها نو دا خبره تا پلار ته کړي وخت پلی مور ته دی کړي دی رونو ته پلار می نشته دی او مور می پردی کار کې او صرف دا یو ورور می سم دی و مردان کې کار کول نو ټول بد عمل دی سم ورور ته بدګی لکړو چې ما وہی ټکی یا می دی دا زور نو کنه ما ته به بار بار ولستا ته پوس کول سوک نشته وستا ستا ما نه سوک ته پوس نو تا ول بیا بدی په بدل کې دا لور دی ول وجلا نو ته وسه کې ستا انتقام پوره شو دا ما غلطی وکړه ما غلطی وکړه تا خو هغه وجلا هغه خلاړه قبر ته خو زه خو يم چې تا ځان تبا کو ځان سره دی رولم تبا کو ډیر رشتې دی تبا کې کمخ کې ته زور ویو کنه وی اوس خو خپل کور عمران کو ستا خپلم بچیش تا ادری بچی می دی هغه ټیم کې د لدید نه مخې ته کیږي چې تا د نسا او باسل پرتګاغ ته ولا پمارې کې چولو دا غوړ ټول پولیس افسر زی دی سره دی الله دې دې له لوی کامیابیانی ورکی دی پولیس بس خلک ډیر بدرد وي خودشته ډیر خلک وي خدا وګوره اوم دغه شان ستا سورک بچی تاسو لبیا را پیدا کی اوم دغه پولیس فورسی چې تاسو وای دی سو کو سو کو نن زو تاسو ته خیمه چې یو ورکه بچی چې هغه صحیح شو مرګ جون خدا الله لاس کړه خو دی وجلی وا خود دې را پیدا کر را پیدا کول سونه مشکل دا زالیم دا دغه ظالمان دي ظالمانو خو منلم نه نو دغه احمد الله صاحب دا افسر دی ټول په دغه مهنت کو او دغه دا کیس چې کم دی ټریس کو نو خوري اخره کې خلکو ته سویل غواړي بس ته ها بل دا کیسه و او می کار صحیح ده صحیح ده عزتمند دغه د درې ملزمانو چې تاسو ته مونږ را مخې ته کو یو ډېره دردون کې واقعیا چې مخې ته رااله حقیقت خو دا دی چې بچی هر چا ته ګران وي که دا پولیس آفیسر د دې ټولو به بچی وي چې بچی ته لږ هم جدا کیږي که د شپې په دوه بجې هم دغه دا بچی تړتکې وي او جاړي که دا پلار ډېر هم ستړی خو د دې بچي دپاره به راپاسېږي دغه مور به ډېر هم ستړی راپاسېږي به خو د دې شانتې دغه دا خوراکي او دغه دارونه دا د دې وخت ظالمان دي د پولیس خو خپل کار وکړو هتکړی ور واچولې باقي کار د عدالت دی چې دوی له سزا ورکوي او که جزا ورکوي لاست کې علی اکبر خان خلک هم ګوري دا چې نوی کولو ینګسټر دا تاسو ټول ګوري که سمې څه پیغام ول ورکول غواړي بسم الله الرحمن الرحیم برادر زه چې څومره لکه دنیا ته ګورم د یو مسلمان د یو معزز شهري په حیثیت باندې د دې خلکو سره زموږ زړه چې کومه دردېږي او که چې سیکل روک شي تاسو یقین وکړئ چې پولیس په هغه باندې هم خفه کیږي چې ولې د پلانې که سیکل روک شو د هغې وجه دا ده چې زموږ د شپې ستړیوالی شوګیرا او د نه وسایلو باوجود باندې چې کوم دی موږ د خلکو په کورونو کې ګرځو او بیا د چا سیکل روک شي هغې سره موږ خفه کیږي نو بیا چې د چا بچی قتل شي او بیا لور قتل شي نو ضروري خبره ده چې موږ د معاشري خلک یو خفه کیږو خو زه تاسو یقین وکړئ په دې حالاتو کې زه ډېر په ایمان چې مایوسه یم دومره مایوسه یم او چې د خلکو ته ګورم د وګورم چې خلک بیراری وي کا شکار دي هر سړي ته چې کوم دی د مهندر امرناتو د ګنډا په اوشمانوته د خلکو نومونه ورځي خو که ته د خلکو نه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د واقعیه د سیرت النبي صلی الله علیه وسلم متعلق تپوسونه کې نو یقین وکړه چاته دی او صحابي دی او تابعي بلکې د خپل امام نوم هم چاته نه ورځي هغه وجه دا چې عوام بیراری وي کا شکار شوي دي زما داسې دغه دی چې آینده دا سال کې ماته نه معلومیږي آینده نیکسٹ دس سال کی ماتھے داسی نہ معلومی کی
چې یو سړی به راشي هغه به په آرمي کې یا په پولیس کې یا په بل څه یا په بل ډیمانډ کې به برتی شي. ولې چې دنیا دومره کریمینل طرف ته لاړله، بچې په سوشل میډیا کې په دغه کې راوړی ده، په موبایل باندې راوغوښته، لمونځ نشته دی، علما سه کېناستل نشته دی، په تبلیغ کې تلل نشته دی. دې وجې نه زه خلکو ته پیغام ورکول غواړم چې فار ګاډ سیک الله پاک د رضا دپاره خپل بچي کمسن بچي د دې سوزونه منې کوي، د موبایل نه منې کوي، د خلکو د سیاست نه منې کوي، د آیسو د نشو نه منې کوي. دا خلک چې کوم دی د طبیعي جماعتونو سره چې کوم دی تاسو ریلیټډ اوساتئ، دا خلکو سره کم از کم په 24 کې یوه ګنټه د سکول نه بعد د علماو سره چې کوم دی د دې نشستو برخاست تاسو جاري اوساتئ چې دا معاشره واپس خپل ځای ته راشي. او که په داسې صورت وي، داسې حالت وي، نو زما په خیال چې آینده 10-12 سال بعد کې به چې د افریقي د ځنګلاتو کوم درندې چرندې دي، نو دا به زموږ نه امن غواړي. اگر چې موږ به د انسانانو په شکل کې به یو، اگر چې موږ به د انسانانو په شکل کې کپړې به اچولي وي، انسانانو په شکل کې به ګرځو را ګرځو به، خو دغه چرندې چې کوم دي او درندې د افریقي د ځنګلو، دا به زموږ نه چې کوم دی د زموږ د کردار نه پناه غواړي. تاسو ته واقعي ډېرې زیاتې مخې ته راځي، یوه واقعي شي، خو چې څه ټایم تاسو دغه واقعي راغله چې ماشوم ورکه شوې ده او بیا را پیدا شوه او په مړ حالات وه، نو ستاسو کیفیت څه؟ ستاسو دې لپاره څومره محنت وکړو؟ هغه شپې ورځې هغه هم دې کتونکو ته ووایي چې ستاسو کوم د خپل پراګرس و شپه ورځو او دا کیس ټریس شو. ما تاسو ته څنګه وویل چې ما په سروس کې لکه داسې واقعه ما نه ده کتلې، لکه چې داسې د ګل په شانتې ماشوم و یار، بیا مطلب هغه قتل کول او بیا په دونه بې دردی سره او بیا چې کمدونه هغې له هغه لاشم ورکول، نو هر سړی بچی شته. څنګه علي اکبر خان وویلې، مطلب یې چې یاره انسانیت بس ختم شوې د خلکو کې، خو انسانیت وي یا دغه وي لکه دا به نه و چې مسلمان دغه انسانیت خبره به کوو. داسې خو بازو یمه چې هغه په هغه د هغه په زمانو کې منی پتر کې دور بم داسې نه چې دا څنګه دا دغه شوې دي، ای بم د دینه دغه غواړي، امان غواړي. دا ماشوم چې کله دی دا کوله، نو هغه ماشوم دی دا چې پسې مدرسې ته تللې ده، نو هغه دا مونږ د کسانو ته پوس کو نه غي به چیرې لکه داسې په سکول کې یا په دا کې خونه پرې دی په مدرسه کې بل چا سره، نو هغه ماشوم وتوي چې لکه دا زما بابي ده او مزه دې سره زم زم لکه تس اسې سړی دی او لکه پدې یقین اوس دا ته دا پته نشته چې ما دا مرګ لبوزي لکه مطلب اوس سړی دی شي په خپلو بچو په دغه دا کې چېر دا غي به ادي سرخه په خوشحالي او روانه شوی دا دا شوی دا بیا چې کم دنو دا کړای به سونه چغې والی سومره دا کړی او دا غي د پاسم چې کم دنو دا ولاړه دا کو خو دا خزه چې دا زدي یو هیستوري دار چې دا مخ کې نم چې کله د دې خاون سره دا کې دونو دارا تختیدلې و صحیح او بیا دا غي چې کم هغه ستوري یا دا غره خود دې خپل ذاتی کیسه ده. خو زه به ده وایم چې یاره مور پلار له بچو باندې مطلب چې ښه ټیک ټاک تربیت بیا خیال ساتلی. علي اکبر خان څنګه کیسه وکړه چې یاره مطلب موبایلونه د دغه نه ساتل پکار دي. نن سبا سوشل میډیا دور دی، هر یو څیز ته چې کوم دنه اکسس آسان دی، ګوګل دی او دا پلی سټور دی او چې څه ته څه ډاونلوډ کول غواړي دا کې مطلب ټیک ده، دا ښه سیزم دی، خو دا یو خپل مقصد دپاره دا نه چې دا مونږ کوم سیز دپاره یوز کوو، نو د دې سیزمونه چې کوم دی ډېره مننه. عزتمندو، دا د نن ورځې دغه خپرونه وه، د کرایم سټوري وه. کله هم زموږ مقصد نه دی د دغه ملزمانو عزت نفس مجروح شي، صرف او صرف غرض او مقصد دا دی چې د دې ملزمانو کم کړه وړه دي هغه مونږ په دغه دې معاشره کې کم خلک ژوند ترسره کوي هغې ته وښایو. باید چې مونږ د دې خلکو په د دې کارونو نه ډډه وکړو. زموږ والدینو ته پکار دي، هغه خویندو میاندو ته پکار دي چې تاسو ته څونه هم په کورونو کې هغه مسلې راځي، نو تاسو کوشش کوئ چې خپل مور ته ووایئ، پلار ته ووایئ، که د هغې نه پاتې شي دغه د پولیس آفیسر تاسو ته په ورځ کې 40 غنټې د تاسو ته هر ټایم حاضر دي، که د شپې 2 بجې تاسو دې ته ګیټ نه کوي نو دوی به تاسو ته ویلکم کوي، تاسو دې ته خپل مسائل وایي، ان شاء الله دوی به کوشش کوي چې هغه زر تر زر تاسو له حل کړي. که تاسو داسې وکړي نو امید لرم د رب نه چې دغه شان واقعي به ان شاء الله بیا مخې ته نه راځي. د خدای په امان.